شروع کوم په نامه د خدای چې ډیر زیات بهونکی او مهربانه دی. د معیار کتونکو ډیره مینا او ډیر احترامات ومنئ. ستاسو ادبي ملګری د اوچشاد درد یم. یو ځل بیا زما دغه دوه ساګانو وفا کړې ده. راغلی یم یو اتوان شاعر خواله دغه ناستې مو په پېښور کې را جوړ کړی دی د ډیر تکړه شاعر خواله. ډیر تکړه شاعر سره شاعر څوک دی؟ شاعر یو ډیر ښه انسان دی، ډیر ښکلی لیک کوي، د ثوابۍ سره خپله علاقه لري. ډیر ښاغلی شاهد سهار صاحب را سره ترڅنګ ناست دی. په نننۍ خپرونه کې د دوی په ژوند باندې مختصر خبره کوو او د دوی د شاعرۍ نه خوندونه اخلو. ډیر ګران سهار صاحب ډیره مینه او احترامات ومنئ. ډیره مننه د اوچشاد درد صاحب چې تاسو راغلی او خپل قیمتي وخت موږ سره چې دی نو شریک کو موږ له راغلی او ډیره مننه کوم ستاسو چې تاسو راغلی او موږ سره دا وخت راکړو. سهار صاحب دا ستاسو حق دی، موږ به بالکل دغه شان ملګرو خواله ګرانه دا راته ووایي چې د څومره وخت نه لګیا یې دغه د پښتو ادب کې دغه لیک کوئ؟ نو اول چې کوم غزل زما اخو ډیر مخکې په 2011 کې ما یو غزل لیکلی، خو بیا د هغې نه پس ما شاعري نه وه. نو باقاعده غاز ما تقریبا د 2014 نه چې دی کړو، خو ډیر وخت پس چونکې د تعلیم او د سبق هغه دغه دی نو هغې کې موږ ته موقع کمه میلاو شوه. دې د وجې نه ډیر وخت پس داسې غزل شاعري مې وکړه. سهار صاحب تاسو خو چونکې د پښتو د مدرسو سره ډیره وابستګي لرئ، علم کوئ، دا راته ووایي چې پښتو محفلونو کې ناسته کوئ که نه کومه مشاعرو ته ځئ راځئ؟ نو د وخت د کمی د لاسه دغې موقع راته بالکل نه ده میلاو شوې. کوشش هم ډېر کړی دی چې کله وخت میلاو شوی دی نو تلي یو شریک شوي یو پکې، خو د دې خپل سبقونو د دورانیې د لاسه موږ ته د هغې وخت ډېر کم میلاو شوی دی. دغه کمی محسوسوم موږ. سمه ده، څه به راسره شریکوئ؟ د ټولو نه اول خو به چې دی نو زه یو حمد تاسو ته ووایم د الله تعالی چې دی په صفاتو باندې مشتمل دی. د زړه په غوږونو باندې اورېدل پکار دی، بیا به پویه راځي. بالکل شعرونه دي د حمد چې که سنګل یې د عقاب غوندې وزر شي، که سنګل یې د عقاب غوندې وزر شي، څنګ به ستا د کائناتو نه خبر شي. او ډېر حیران یم سرګردان یم قدرته، ډیر حیران یم سرګردان یم قدرت ستا د نور په تجلو چې مې نظر شي. او کله نور چې په تکبیر سره قیام کړي، کله نور چې په تکبیر سره قیام کړي، ستوري پرېوځي سجده کې نو سحر شي. او په سپرلي کې چې غوټۍ په پړک خندا شي، په سپرلي کې چې غوټۍ په پړک خندا شي، بیا په چم د بلبلانو کې اختر شي. او ستا نومونه د غزال په نوم کې مشک شي، ستا نومونه د غزال په نوم کې مشک شي. کب چې وازه کړي خو له څاڅکي ته ګوهر شي. او بې د اشکه به د عشق تنده مړه نه شي، بې د اشکه به د عشق تنده مړه نه شي. چې د غرونو اوښکې توی شي سمندر شي. ما سحر په مینه مست کړه یا ودوده، ما سحر په مینه مست کړه یا ودوده. او خیر که روح مې د وجوده را بهر شي. ډېر ښه دی ګرانه، شعرونه را سره نور هم شریک کړئ. ښه جي، زه یو غزل به ویم، د هغې نه مخکې یو دوه شعرونه دي چې څوک چې ژوندون کوي بېلتون کوي د یاره بغیر، څوک چې ژوندون کوي بېلتون کوي د یاره بغیر، لکه چې اوسي میخانه کې د خماره بغیر. او د شاعرۍ ژوندون له ټنګ د رباب فرض نه دی، د شاعرۍ ژوندون له ټنګ د رباب فرض نه دی. او سرونه جوړ شي کله کله د ستاره بغیر. مننه. د شاعرۍ ژوندون له ټنګ د رباب فرض نه دی. او سرونه جوړ شي کله کله د ستاره بغیر. دا تاسو سره دا غزل شریکوم. ښه جي، غزل دی چې مینه ړنده ده چې د کاڼو نه صنم جوړوي، مینه ړنده ده چې د کاڼو نه صنم جوړوي. او ځان له ستم ځان له په زوره باندې غم جوړوي. او دا رڼې اوښکې ور له مخ باندې شبنم جوړوي، دا رڼې اوښکې ور له مخ باندې شبنم جوړوي. او د یار د زلفو تصویرونه خم په خم جوړوي. او دې مصور ته ګوره څه په ښایستونو مړ دی، دې مصور ته ګوره څه په ښایستونو مړ دی. او تیره ازغوله هم رنګونه د شړشم جوړوي. او دا نرۍ وریځې باڼه غشي سم د قتل سامان، دا نرۍ وریځې باڼه غشي سم د قتل سامان. د غمړې سترګې سره لبان څنګه ستم جوړوي.
دا نری وریځې باڼه غشي سم د قتل سامان د غمړې سترګې سره لبان څنګه ستم جوړوي او زما قلم زما د وینې سیاهي څکلې ده زما قلم زما د وینې سیاهي څکلې ده او زما غزل به په دې کلي کې ماتم جوړوي زما قلم زما د وینې سیاهي څکلې ده او زما غزل به په دې کلي کې ماتم جوړوي او که ستا دشمن دی دا مولا زما د سترګو تور دی که ستا دشمن دی دا مولا زما د سترګو تور دی او ډېر باکماله دی چې مات زړونه په دم جوړوي که ستا دشمن دی دا مولا زما د سترګو تور دی او ډېر باکماله دی چې مات زړونه په دم جوړوي او سحر ستا د غزلونو دا پورنمې سترګې سحر ستا د غزلونو دا پورنمې سترګې د کوم زخمي زخمي وجود له به مرهم جوړوي ډېر ښه سحر صاحب یو غزل را سره بل شریک کوي بیا به درنه په مخه اخلم ښه جي که تاسو وایي چې دا نظم دی یو که هغې د غزل ووایم یا هغې نه پس نظم شي غزل هم ووایو نظم هم ښه جي غزل به تاسو سره بل شریک کړم جی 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 تاسو ته نن موقع ده چې ووایئ ښه جي صحیح ده څو شعرونه دي وایي یار چې غوسه شي په ځوانۍ کې رنګ زور واخلي یار چې غوسه شي په ځوانۍ کې رنګ زور واخلي لکه اسمان چې د شفق د لمبو اور واخلي او دا تور خالونه یې په سپین مخ باندې داسې ښکاري دا تور خالونه یې په سپین مخ باندې داسې ښکاري لکه کمر تندر نیولې ټکې تور واخلي او زه چې محفل ته راشم یار مې د محفله پاسي زه چې محفل ته راشم یار مې د محفله پاسي لکه د وږي د لاسونو نه چې شکور واخلي او تش په کتو باندې د مینې شهسوار غورځوي تش په کتو باندې د مینې شهسوار غورځوي او لنده کړي برغه د باڼو یې غشې شور واخلي او ستا د یادونو مرهم ډیر دي د سحر زړګي ستا د یادونو مرهم ډیر دي د سحر زړګي له لمبو د حسن نه به څه زړګی ټکور واخلي مننه دې نه پس به د اخرې نظم د شاعرۍ یو ګیله ده او شاعرۍ چغه ده عنوان یې دی چې زه بېوسه شاعري یم د شعرونه داسې دي چې زه د چا بېوسه چغه زه د چا بېوسه چغه یم د چا د زړه مستی یم زه بېوسه شاعري یم زه بېوسه شاعري یم او د مظلوم دپاره توره د ظالم دپاره ډال شم د مظلوم دپاره توره د ظالم دپاره ډال شم د لیوه د مټو زور شم د اوسۍ دپاره جال شم ښه روانه وم په بره زه روانه په زوال شم زه په څو غلطو لاسو کې بېځایه استعمال شم د هر چا د فکر ونې ته ځوړنده د تندي یم زه بېوسه شاعري یم زه بېوسه شاعري یم کله چا په سیاست کې زه د خان د غاړې هار کړم کله چا په څو پیسو باندې نوکره د دربار کړم کله چا په ټنګ ټکور د ډمې خپو ته راګوزار کړم زه به چا نه ګیله وکړم زه به چا ته ازار کړم زه د خیال په زولنو تړلی شوی یم قیدي یم زه بېوسه شاعري یم زه بېوسه شاعري یم د خپل دین د هرې لارې هر پیشوا په کاڼو ولي او د جومات او د منبر دغه مولا په کاڼو ولي دوی زما شاته پټیږي بېګناه په کاڼو ولي او ځکه زه د قام نظر کې دوی زما شاته پټیږي بېګناه په کاڼو ولي او ځکه زه په کاڼو لګم خلک ما په کاڼو ولي دوی زما شاته پټیږي بېګناه په کاڼو ولي ځکه زه په کاڼو لګم خلک ما په کاڼو ولي ځکه زه د کام نظر کې بدکرداره دوزخي یم زه بېوسه شاعري یم زه بېوسه شاعري یم هم تا د فلسفې په نوم زما د سر سودا وکړه هم تا د پښتو هم تا خو د پښتو د پښتون سره جفا وکړه هم تا خو په جنت او په دوزخ پورې خندا وکړه بس زه دې ګناهګاره کړمه تا دغه ګناه وکړه د ستا د دې سوچونو او فکرونو نه باغي یم زه بېوسه شاعري یم زه بېوسه شاعري یم ای زه د بابا جان عبدالرحمن په نوم ژوندی یم زه د پښتنو د خوشحال خان په نوم ژوندی یم د قام د دې وګړو د کاروان په نوم ژوندی یم او د دوی د نظریې د هر انسان په نوم ژوندی یم نو ای لږ خبره مې واخله زه په لاس کې د مرګ یم زه بېوسه شاعري یم زه بېوسه شاعري یم او ای شاعره زه خو ستا په نوم ژوندی یم اوسېږم ستا په سر باندې رڼا کړم ستا په سر باندې بلیږم ای شاعره زه خو ستا په نوم ژوندی یم اوسېږم ستا په سر باندې رڼا کړم ستا په سر باندې بلیږم ته زما د ژوند سپرلی یې که ته نه یې بیا ریجېږم نو بیا ولې ستا د لاسه زه دردېږمه کړېږم لږ خو ووایه سهره غلطه که صحیح یم زه بېوسه شاعري یم زه بېوسه شاعري یم
ډیر ښکلی سحر صاحب ستاسو د نظم داد زه دلته نشم درکولی دا به د معیار په کتونکو باندې انحصار کوي هغوی به تعالی تاسو له دې داد درکوي ګرانه د وخت د کمی له وجې ستاسو ډیره مننه کوم د خپله خپرونه به دغه ځای کې تم کوو ډیره مننه او الله تعالی هم چې دنو خوشحاله او آباد ساته ډیر ډیر سلامونه ټولو مینوالو ته ګرانو کتونکو په خپرونه کې مو راسره شاهد سحر صاحب واورېد د هغوی د شاعرۍ نه مو خوندونه واغستل او په تیره ډېر ښایسته نظم یې راسره شریک د امام منظر صاحب په دغه دوو شعرونو درنه په مخه خاخلمه چې خویا به دې د اور ډکه ځواني نه راکوله خویا به دې د اور ډکه ځواني نه راکوله چې را دې کړه نو بیا به دې مستي نه راکوله د مور مې زنکدنو توره شپه وه شلک بارانو د مور مې زنکدنو توره شپه وه شلک بارانو مالت کې یوې شپې ته چا بجلي نه راکوله د الله په امان